مرحبا مرحبا يا شهر رمضان نرجو غفرانك بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم طالبانو نن آداب د تلاوت د قران باندې بحث کو علماو د آداب د تلاوت لپاره مستقلی کتابونه هم جوړ کړی دي مشهور کتاب د امام نووي رحمه الله التبيان فی آداب حملۃ القرآن دا طالبانو علماء وی وی قران تی سړی تلاوت کوي رسول الله سلام وی په دریو روزونه کم تلاوت کوي ان چې دا قران تلاوت مو کوي د دریو روزونه کم تلاوت مو کوي د قران ان ټول قران مو چې ختمه وي دریو روزونه کم اندازه کې م ختمه وي دا د رسول الله صلی الله علیه و سلام حدیث تا اهل زواهر وی چې چا قران د دریو ورځې نه په کوم موده کې ختم ک دا مکروه تحریمی ده زکه هغه حدیث چې په بوخاری کې راغلی لعمغ حدیث نه علما د اهل زواهر د خپل مدعا دی پاره استدلال کوي دوی وايي چې قران د دریو ورځې نه په کوم اندازې کې ختمول مکروه تحریمی دی جمهور اهلی سنت والجماعت دوی وای چې نا قران ختمه ول په دریو ورځو کې جایز ده خو مستحب ده چې دریو ورځو نه کمه موده کې بیات قران ختم نسی امام کرو تحریمی دنه جواز لري زکه دیرو صحابه پایو شپه پا کې قران ختم کړای په یو رکعت کې قران ختم کړای امام نووي وي په اټبيان کې و امل الذين كانوا يقرؤون القرآن في ركعه واحده فلا يحصون عددهم دوم رډير دي چې دی شمار یې نستدا نو جائز خد دا اما اولو ابزل دادم چې قران پدریش په کې ختم سیدا مستحب د تراویید کولې نو دریش په نه مخک یو تقلکل باز خلک وې وې ما قران په تراوکه پیواش پکې ختم اهلي زواهيري مکرو تحريمي بلي عام علماي جائز بلي خو اولاو تقوا د ادم محترم مستحب ده چې درې ورځې نه مخک قران مختموي دا دو جمهور علما و رئیس والا علامه ابن الحجر په الاصابه فی التمييز علامه ابن الحجر په فتو الباری کې او امام ذهبي پسیر اعلام النبلاء کې هم دا مسأله ذکر کړې ده Taliban افغانستان کې خدای عادت ډیر نسته ده په پا پا پاکستان او په پا هند کې و دی توای شبینا شبینا به دي تويلي پيواش پکي به قران ختمه و نو پيواش پکي قران ختمول ال علامه عبدالحيک نووی رحمه الله اقامت الحجه على ان الاكثار في العباده ليس ببدعه دي کتاب کې بحث پې کړي ده نو خپل خدا کار نه روان نه ده خلدی سره نارواوی یو جیکیږي علماء زکه ناروابلی په شبینه باندې له اسنن کې ذوالفقار احمد عثماني سه بحث کړي چون کې هغه د مونږ په افغانستان کې ستدنه په پا پاکستان او هین کې د عادت و دلته نستدنه ډیر بحث په کلم ندی پکار نو قران په دریو رزوک ویل المستحب لدرې ورزونه کوم موده کې د قران ویلل جواهيري جمه... مكروه تحريمي بلي او اکثر علما د اهلسنته غوي وایي چې دا مكروه تنزيحي دا خلاف الاولاده افضل دا چې د قران تلاوت لدرې ورزونه مخکی ونسي د سې وټه لبان چې قران پډیر لږ زمانہ کې د ير وار خلق قران ویلای علما کتابن کی نقلونه کوي چې هغه د کرامت له ما دین دي دی. بي خې ډير نادر طالبانو چې عقل خو نه منيني نو کرامت خاصم عقل لمني بي خدا سي تي د عقل نو را خبر علماء وکړي دي کرامتن چې علماء تومره زمانہ کې قران ختم کړی دا علامه قستلانی رحمه الله دا شارح د بخاری په قستلانی کې یو څپاح بحث کړي او علامه علی قاری سیبن بحث کړي دا جامی د موږ د مشهور جامی نور الدین عبدالرحمن جامی د یو کتاب جوړ کړي دا نفحات الانس من حضرات القuds په دې کتاب کې هم په ډېر دی بحث کړي دا یا وسړای خودلې Taliban چې حجر الاسود نه بشیر وسو تر در دروازې د بیت الله پوري به قران ختمو بي خې ډېره نادر ده د حجر الاسود او د دروازې د بیت الله په مابین کې چې غټ قدمونه واخلې چلور قدمه واجی مولا سی بلا جوي کنه یا چلور قدمه یا درې قدمه دومره مسافة د بیت حجر الاسود د بیت الله د دروازې په ماین سکي ده ځکه دا قران به شروک التبورسیت ختم به وک. او پدیم بحث نکودا د کرامت موضوع ده. مونږه کرامت نه دی خاطغ گیګو. ځکه کک په کرامتونو وغه گیګو بیا ډیره وګدیږي. دویم دا د علماوی د قران تلاوات ډیر ثواب لري او ک ذکر تسبیح ډیر ثواب لري. نو علماوی وې قران د غث قران زیات ثواب لري ل ذکر او د تسبيح نه اما کوم جايونه چې د شارع نه د غ ذکر فضیلت راغلي الته بیا د غ ذکر فضیلت په قران ډیرده مثلا د مانځ نورست آیت کرسی یا سبحان الله وبحمده و سبحان الله الحمد لله والله اکبر یا نورې کمی ماثور دعاوی در رسول الله نتي ثابت دعاوی راغلي په احاديثو کې ارې و دعا په خپل وخت کې چې راغلي دغه دعا به په قران باندې ویلل په همدغه وخت کې مثلا لمنځونه ورستد قران ویلل به تر دي ک دعا کوم دعات راغلي هغه په چا به تر ده په قران باندې اما عادي حالات کې د قران تلاوت لذکر و لتسبیحنا افضل او اولاد دا خبر علامه بدرالدین العینی په خپل کتاب العلم الهیب علا کلم الطيب کتاب کې کړي دوه جلدونو کې کتاب د طالبانو په کلم الطيب د شیخ الاسلام باندې شرحه ده علامه شیخ الاسلام ابن تیمیهو کتاب جوړ کړي الکلم الطيب عینی په شرحه کړي د العلم الهیب علم بیرختوی العلم الهیب بیراغ هیبتی علا کلم الطيب نو په دې کتاب کې علامه بدرالدین العینی دا خبر ذکر کړی دی چې دا قران تلاوت ډیر ثواب لري او ک ذکر او تسبيح ډیر ثواب لري نو کوم جنو کې چې ذکر راغلی هغه ماثور نو ال ذکر ډیر ثواب لري او ک هغه ماثور جنو التقران تلاوات ډیر ثواب لري نسيان د قران قران ویلو ويرول ګناه کبیره ده علماوي من رسول الله سلام حديث ده من حفظ القرانه ثم نسيه که چا قران ويرک یاد کړی وبیرته ویر ک دا علما ګنا کبیره بلي چا چې قران یاد کړی وبیرته ویر ک دا ګنا کبیره ده علامه بدر الدین العینی علامه ابن الحجر او عسقلانی په فتول باری کې علامه ابن الحجر هیتمی په الزواجر کتاب کې الت مستقل ګنا کبیره عنوان کې خوده لای طالبانو دنیا کې د سې کتاب چېږي کې ګناه کبیره راجموي امام ذہبي کتاب جوړ کړی کتاب الکبایر پنو خودمرخه کتاب خونه د طالبانو دمن ابن النجم جوړ کړی د بحر رائق مولا خودمرخه کتاب خونه د طالبانو لک څومره کتاب ت ابن الحجر الهيتمي شافعي جوړ کړی الزواجر عن اقتراب الكبائر دو جلدونو کې کتاب د Taliban په 60 غنا کبیره کې راجم کړی او ډیر ښه کتاب د Taliban په خپل باب کې تر نه کتاب دنیا کې ان شاء الله نشته نو ابن الحجر هیثم ابن الحجر په زواجر کتاب کې دا په غنا کبیره کې راوړي خدل ته اختلاف دا اکثر علما د دنیا وی وی وي وی وي وی راول دا معنی چې یاد کړی دی ویری وي کې احناف علماوی وی وي دا ویری د لو بل معنی دا ویراول دا معنی چې تکل قران یاد کی ویری کې دا ګنا نه دوی ویراول دا معنی چې به مخیم نس ویل لای دا مطلب دوی چې مخیم نس ویل لای دا علما دا د مون حنفي فقها ذکر کئ ټول حنفي فقها فتاوا هندیا علمگیریا فتاوا بزازیا عبوریقا په طریق محمدي باندې تشرح د ډیر نور حنفي فقها خود طالبان حدیث مطلق راغلي چې تو قرآن ویر کې دا نه دا نه روا او ناجائز ده دا چې احناب د سی تاویل پکې کوي فقها دا, دا, دا. دا, دا. دا احناب چې قران وير کې لمخه بیرته نس ویلای دغه ويرول کبیره ګنا ده کله حفظینه وير کې دا کبیره ګنا نه ده خپل طالبانو د مخ بل دغه تحقیق چې احناب کوي نه مې ده خو زه ک حدیث مطلق راغلی علامه جعفر احمد عثماني علاو السنن کې ډېره خبر کړي وی چې احناب کومه خبر کوي چې ویره ول د قران التنا رواه چله مخې نسوي لالي کله حافظينه وير کې وې دا ګناه نه ده ان دا کبیره ګناه نه ده زه نه وای پویګم چې احناب دا تعریف او دا تعبیر د کم جن نه کړي دا نو ها خبر د طالبانو یني که یو څوک حنفی وی حافظ د قران قرانی ویرس نو حنفی کتابونو نه چې مفتی فتوا ورکید د تبوی ګنا نستا اما حق حق ای یتبعد طالبانو نو بایت طالبانو د جمهور په مذهب فتوا اوسې چې نه دا ګنا ده کبیر ګنا ده اگر چې احناب فقها دا احناب دا خبر کوي خلو محقق علامه ظفر احمد عثماني سه به الا سنن کې وای چې احناب اگر چې دیم حنفي د چې احناب کوم د نسیان تعریف کړي متبادر تعریف خو اګه چې جمهوریت نه اخلي خو دا تعریف چې دوی کوي نو نه پویګم چې دا د کم جن راخېستل سوید نو ویرا ول د قران ګنا د کبیره ګنا د عن ظاهر القلب رول ظاهر ان قلب له یاد ويرول دا گوناک کبیره ده والمختار عندي ما قاله الجمهور Taliban ويرول دا قران الت گوناک کبیره ده چې سړی قزدن وير کی همکه انسان مریص سی یا انسان په دسی او عبادت باندې لګیاوی چې هغه عبادت فرض عبادت وی کل jihad مثلا یو مجاهد په jihad لګیا دا د تددی زمينه نو مساعده کیږي چې قران ځان سره وساتي قران تیر نویرسو نو دات له وانو ګنا کبیره نه د بیا یعنی کتری وسو مصروف په یو عبادت باندې او یا مریسو به ګنا نه د علماوی بیا پروانه کوي زکدا غذرده علامه ابن الحجر رحمه الله ففط البارکه دا خبر کھریدا او بل علماوی قران چ تلاوت کوي قران چ تلاوت کوي قران مسکه کوي د دې لپاره به او دس لري ک جنوب او حائزا ولا نه قران ویلایسي نه قران مسکولایسي جنوب حيزه تن قران ویلل جائز دي نه مسکولایسي اما ک سړی وڑکای او دس نلری د ته د قران تلاوت جائز دا خو مسکول جائز ندی جنوب حایز ته نتلاوت روا د نماص او کچیرته یو څوک حافظ د یو څوک بیاودسو یعنی وډکې اودسینه درلو جنوب حایزه نه وا بیاودسو د قران مس اور ته جایز نه ده اما د قران تلاوت ورته یاد دی بیاودس سړی ته جایز ده قاليبانو علماء و په کتابونو کې وای کچیرته یو سړی به او د س یا جنوب حایز وا د قران مسکول خورته جایز ندی به او د س سړی تم د قران مسکول جایز ندی خود تفسیرونو مطالعه څنګه د ورته یا مسکول څنګه دی یا د کتب شرعیه نو د کتبو شرعیه او مسورت جایز ده هغه جواز لري اماده تفسیر اگر ته مشوره دادا چې کتفسیر کې قرانیت ډیرو بیا د دې تفسیر مسه جایز نده کتفسیریت ډیرو بیا د دې تفسیر مطالعه جایز ده بیا او د جنوب دی پاروم لک تفسیر جلالین وس علماءوی تفسیر جلالین باندې تفسیر زیاد تک قرانیت ذات تفسیر زیاد تپی نو اگر چه تحقیق دے کے احناف درې مذهب دي د موږ محقق ده احنابو علامه ابن العابدین الشامی پرد المحتار کې الته چې کم تحقیق کړی ده لیکلې دي چې تفسیر د قرانم د سیدلکه قران غوندي اگر چې د قران مسخو حرامه جنوب حایز او بیا دسته اما د تفسیر ک تفسیر ډیر ویو ک قران لګوي یا قران ډیر ویو تفسیر لګوي په هر حالت کې د تفسیر مسکول مکروه تحریمی دي دا راي شامي مختار گرزولي درې اگر چې مشوره خود سره چې تفسیر باندې تفسيریت ډیر سی بیا ما ساجیز ده اما شامیدی کدره اقوال ذکر کړي مختار قول علامه ابن الابدین الشامیر الدول مختار کې لیکلي چې جواز نه لري پوهسه لې په خبرت لیبانو نو تفسیرا مده سره لکه قران غونډه صرف قران مس حرام او دریت مکروه تحریمی او د کتابونو جایز ده خو بیا هم خلاف الاولاده کتابونه چې د فقه کتابونه وي او که دا غ سي عادي کې تابونه بیا پروانه کوي Taliban ulamawe we de quran khertawl sangadi de ma khbala da adat ta Taliban chi tatabu palatana dere kaw دا سی کتابخانه ته ور سیدا کتاب روشان وی وی دا قران چې تور سره کینه د عوام خلک کله کله دین د عوام ونمزد کیږي عوام چې د کتابخانه ولا ترا سی ورتوی وی دا قران په څو هديه کوي نو چې مولا مولای زړه کې شکر ته پیدا سی چې ولي وی دا په څو هديه کوي ولي نور ته وی چې دا په څو خرڅوي نو دا تکه به تاسو م د عوام نورید لیکنه کتاب پروشه مرتوی وی دا په دومره حدیث قوم ولې لفظ دا بای نه استعمالي نو ما ته زړه کې دا یو شک بي مي کتابونو کې دا مسأله باندې بحث کو یو خود السلف هم په دي اقوال نقل دي المصاحف لابن ابي داوود دا ابو داوود سره طالبانو ابو داوود سجستاني د زهويو کتاب جوړ کړي المصاحف لابن ابي داوود یو کتاب د یو جول کې ما سره شتا د کتاب کې نور فقهاو کتابو د محدثینو کتابونو کې اقوال نقل دي علامه ډاکتور زهيلي چا چې فقه اسلامي او تفسيري منير جوړ کړي د عالم یو فتوا جوړ کړي د پدي فتوا کې لیک قران دی اخست اخلي بينه بيع د قران او شراد قران جائز نه د په لفظ د هيبه بي وای کدا د قران سره ادب ده د قران ماته هبکه پچوي هبکوي اگر چې معننن بيع ده خو په لفظ د بيع بينه وای ز کدا د قران سره بي ادبي نه په لفظ دي چابه نه بي وای د هيبې کتاسی کې د طالبانی چی هدايي ویلی وی وي. نو دا معننن بيع ده اما لفظن طالبان بيعنده هبده نو دا بل مساله شو یو پښتنه طالبان ډیر کوي اول خو دی الله بازي مولانو باندې رحم وکي قران چې په ټيليفون کې وی د دې تلاوات څنګه دا روا ده کنا روا بازي مولانو وي بيدانه روا ده ولي وس دما ټلیفون د طالبانو غیر لیکتابونو نه بل شی نهسته پکې نو ځکه قران ولرم پکې په خپل ټلیفون کې تلاواتی کوم نو څه پروا کوي دا خبر چې قران تل... یاغه چې موبایل دی ټول مردار نه ډک یا به له مسأله ده اما قران په موبایل کې دي تا دا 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 دا. دا دا. قران د تلاوت کوي جواز خولري خبر نشته په کې خبر دلته دادا بیا اوس سړی د دې تلاوت کوي دا څنګه دا علامه ډاکتور زهيلي وایي وای دا جائز ده مسکولي اوس قران د پانه د ستیروي نو چې تیروی د تا په ټکو باندې په لیکنه دلته لیکنه ستاده نه په حقیقت کې بيخي لکه مثلا دلته کتاب کې لیکنه سته کدا قران سي بي او د سلاس پکښ کې پنه اړيخه نه روا ده اما کم چې د کمپیوټر يا د موبایل په صفحه باندې وی چې تلاش پکښ کاګي دا لیکل نه دي نو علامه ډاکټر زهيلي وي دا به اودس مسکول جواز لري ان کچیر ته ته د قران تلاوت کوي د قران تلاوت کول موبایل کې به اودس جائز ده خو کته یو پانه 13 ول د بل پانه 30 وي نو دا څنګه علامه ډاکټر زهيلي وي وېدام جائز ده پروانه کوي جواز لري زغ فلم طالبانو فتوا پدی ور قوم خو بیا احتیاط اولاد دا طالبانو باید به اودس مسنسي نفس موبایل به اودس راخستل جایز د چ قران وی اما دا پړ اړولې طالبانو باید دا به اودس وسوي خدا اولاو ابزل د طالبانو واجب او فرض نه علامه ډاکټر زهيلي په فتاوال عصر کې دا مسأله ذکر کړې ده الله دیوې کی طالبانو چې تاسو په خبر پوي شوی وي طالبانو د قران مسکول بیاودسه نارواده ویل لريواده جنوب حيزه ته دوا ناروادي کوم قران د طالبانو چې جنوب تم جائز د حيزه تم جائز ده اغه قران چې پنی د قرانیت باندې نوي که قران سړای پنی د قرانیت ووایي بیا دات څوک ده دا. یو سړی جنوب ده یا خزه حایزه ده دا. دا داغه خزته حایزه ده او جنوب سړی د دې ته قران ویلل بی او دسه په جنابت کې قران ویللم ناروادی اما کم جنوب او کم حایزه ده چېغه ته قران ویلل روا دی خو یو ټک کی تم فکر وی طالبانو او د سه جنابت و او حیث راګډ نه کوي او د سوالاتان ویلل روا مسکول نه روا جنوب ته دواړه نه روا او حایزیت خو یو خبر ده بیا جنوب او حایزیت غیر له قران نه د نور تصبيحات او تهلیلات دا ټول ویلل جایز ديخه دا ورته جایز دي ویللیه جنوب حایزیت کوم حالت کې قران ویلل جایز دي چې قران مقصود قرانیت نه وي انما الاعمال بالنیات Taliban ni afaal o paqawal ki taghira wali ni Quran de quraniyat na basi junub bismillah de Quran na da kan da Talibano da hachi bismillah de Quran nashwa tsi kala junubio do dai khore بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله داخه دا جنوب ته ویل قران حرام دغه اما دلته ته دا پنيت قرانیت نه وایه پنيت دیچایه وایه د ابتداییت وایه نو دا پروانه کوي یا که ته قران د دعا پنيت باندي وایه ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين قران دکنه خپلید په چاو ویلسو دا دعایت باندې قران ل قرانیت د په دعایته ته به جنوبو حیزه ته د قران ویلل جایز دی پوه شو ل په خبر باندې کله چې یوچا قران ویل خونیتی د قرانیت نو پکه د دعائیت نیت پکیو یا د حمدیت او د ثنایت نیت پکیو د قرآن ویلل څنګه دی هغه ورته جایز دی جواز لري دا خبره د مونټول حنفی فقهاو کړي غیر لحنا په نور علماو کړي خدل طالبانو یو مساله شته چې دا ټول قرآن ویلل کپنی ګورابه ایاتونه د قران د سيدي چیغه کې د حمدیت او د دعایت مفہوم بخښ تدنه نو کغه اغم ته د حمدیت او د دعایت په نیت باندې اوایي به ویل ل جایز دی او کغه اغه آیتونه چې د حمدیت او د سنایت مفہوم معنا لري واستبت یدا ابي لهبي وتب ما اغنا دې کې کله د حمدیت د سنایت مفہوم معنا شته نو چې نشته د ویل ل څنګه دی د جنوب حایز دې دی. پر د دې ویلل څنګه دي نو دي کې دوا ډلې حنفي فقها دي یو د شامی راي ده پر دالمختار کې ام او په بل کوم کتاب کې هم شامی ده خبر ذکر کړي په شرح د اشبا و النظائر د ابن نجیم باندې چې کوم حاشیه کړي ال تیلی کلی دې چې قران پني ته قرانیت چې او آئے دال قرانیت نوځي جنوبو هايزي ته ویلل جائز دي خدا التا چې دغه آیات او دغه صورت کې مفہوم د دعایته او د حمدیت پروت وي اوس ربانا ظلمنا انفسنا بلا غم دعاء وکنه د کی مفہوم دی چې پروت ده د دعایت مفہوم پروت ده نو چې ته په دعاء او آی بیا الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین دې کده حمدیت مفهوم پروت نه چې د حمدیت مفهوم پروت چې ته نيته وکې نه قرانيه ته ووت اما کچیر ته کوم آیات کې د حمدیت او د سنائیت او د دعائیت مفهوم نه پروت ال تک ته څومره نيته مو کې کار نه ور کې د شامیر آیره ته بتیا دا کڅومره پنی ته حمدیت ور صنایت په کیو کې کی خوبه مفهوم کې حمدیت نشته نو چې نستره علي قرانیت نوږي نو ندن رواد هغه نا روا د ویل ل جایز ندي دا, دا خبره شامی کړي او طالبان امام او امام رافيعي او امام حموي باشبا او النظایر باندې چې کومه حاشیه کړي غم ذعيون البصائر علی اشبا او النظایر په دې کتاب کې به لیکلي دي چې نه خبر فقها مطلقاً کړي ده تالبانو د فقهاو هم د سیول ک سړی غوندي انسانان غوندي ولک منغو تاسې غوندي تاسې ک عميق فکر وکي طالبانو امام الرافعی او امام حموی وایچینا په القران کې کتنیه حمدیت او د سناییت وکي د قرانیت او زی جنوب حیزه تیولل جایز دی شامی وینا اغه قران چې د مفهوم د حمدیت او د سناییت پکې پروت بیا په نیت باندې قرانیت او زی بیا جایز ده غو طالبانو چې سړی عاقل او زیرک مولای طالبانو په دې پويږي چې کوم راي عدالت رخصندور نه طالبانو د علام ابن العابدین شامی راي خندورک کاریږي کنه نو دا ډې رخصندور راي د طالبانو نو زکلکل چې طالبانو ته تحقیق وکم <سلام> بیا خپل راي ورتوایم نو کلکل بعض مولایانو یوی دې حق لري چې وې دې ما دا راي ده نو دی دی د سی به سومنګ لکه مړی غونډې تبم نوایو دواړه حنفی کتابونو کې خبر ده کنه دی وایي چې نه ټول قران له حمدیت نووزی دی وایي چې نه Taliban ټول نه چې حمدیت او د سنایت معنا پکې وي مزوبس د دې حق لرم Taliban او مختار کم کنا ان قلا نو وایي Taliban لرم یې کینې لرم وعلى رغم انو فی هذه العلماء المتعصبین نو طالبانو الله دې مونږه په علم باندې موله بس کی دا قران تلاوات بم ډیر کوي باید مونږ د قران تلاوات ډیر وکړو د قران تلاوات کول باید مونږ د قران تلاوات هم ډیرو کوو یو خبر طالبانو علماوي کوم قران چې منسوخ قران د دیغه مسکول مکرودی بیا ودسه جنوب حیزتم تورات او انجیل او زبور د دی مسکول طالبانو څنګه دی علما او فقها شید تورات او د انجیل هغه کتابونه چې منسوخ دي دی د دیغه مسکول مکرودی کته سوي نو وس خوستا دنه ما سره خپل کتابخانه کې Taliban او انجيل شریپ ستا نو کای زکل گور متالقه و مين وباید به او دسه مطالنه صحیح کلام محرف ده خو بیا هم Taliban دسه شیان کې دی سوي پکه چې د الله عزوج تحریف سوي نوي پکه نو د الله کلام د منسوخ نو سرل دي چې تحریف کوي فقها وي نه به منسو نه به مس کوي بي او دسه منسوخ قران تورات انجيل زبور دا به او دسه نه مس کوي او طالبانو علماوي چې قران مس کول په نور اعضاء باندې څنګه ده یني مثلا قران خو به نه مسکهوي جنوب حايزه او به او ده سړي پلاسون وباني دي بدن په نور عزاوي مسکهول څنګه دي رواदिक نه روا مثلا د قران پانه اړوي ته به او ده سه ده سنگل را پورته کی دا جيلول کې د سي په پا پانه باني کېږي د سي په رواړوي دا څنګه ده بیا نه روا ده تول اعزاك اعزا او الوضو تول وباني مسکهول طالبان کازا ولوزو ویو ک نوی پټول بدن باندې مسکول جواز نه لري ته څه په خبر باندې پوي شو دا سينه راځي ته نا په چا باندې یا زبرټیټه کې دا سي زبر پې کېږي چې پانه پوری وني ختله دا سي راوړوي بیا Taliban نارواد دا ټول فقهاول لیکلي دي علامه ابن الابدین شامی په رد المحتار کې دا خبر ذکر کړی قران ته جنوب سړی قتل څنګه دی یا آیات لیکلې ای ويغه ته قتل قتل ناروان دي طالبانو قتل جواز لري علماوي وای وډه کی الکتہ چې بي او د سې قران ور کول پروانه کی ادار ضرورت په بنا علماوي جایز ده وړو ما شومان ته چې قران ور کوې او دې قران وای یا سپاری ور کوې دا د ضرورت په بینه باندې علماو د دې فتوا کړی دا چې دا, دا شران جواز لري جایز ده علماوی طالبانو بوخا زمانہ کې قلمونه چېول مشقي قلمونه ول کنه نه قلم به ورتويلې یا مګ کل کل دا انټرنیټي اغه کې لیدلې صفحاتو کې بنا کوي مګ بنا کوورته وي تا سورته وي دا د چرګ مګر د سران کی خیکنه هیباندی به با مخ کې خلک لیکل کول یا به د قلم د سی و تراشه به به لیکل په باندي کول نو علماوی د قلم بالرایه اته قلم د سی و تراشه ا تراشه لی عربی کې ورته بالرایه وی د د قلم بالرایه دا ک جدید قلم وی نو ک استمواچه پروان کوي خو په کم قلم باندې چې لیکل سوی علماوی بغه قلم بیرایت ده قدیم قلم بیرایا با طالبانو احترام به یک پاک جکه بچی مردار جکه بینا چوی خبر باندې پوی سو اگر تیغه قلمونه خووس نسته نه اوس خوتا سرلا سونو کې دا قلمونه دی خو کدا قلمونه زاړسول بی جای بیست نه چوی باید احترام یوسی دا مسأله اうま الله ابن العابدین شامیر الدول مختار کې لیکله علماوی طالبانو وای کله چې دکان ته لاړ سی په دکان کې حلوا یا خواږه شیان واخلی دا حلوا او خواږه شیان د چا وخیستل نو هغه په کاغذ کې تاول دسی کاغذ چې لیکل پیڅویدانه راواد طالب په څه کپی کرکړی دی ډیر قراتا باز شیان په کاغذ کې کی تاول کیږي هغه کاغذ کې لیکل سی نو دا روانه د Taliban او دغه اهانت Taliban یو عالم دنیا کې ترسو وی علامه ابن جوزي الحنبلي البغدادي رحمه الله د Taliban کله چې مړ کېد به وصیت وک خپل زمانه تا وی بچیانو زه چې مړ سوماته ما د غسل دی پاره او بچي گرموي نو ماتا او بچي گرموي د غسل دی پاره اغه لیکل چې ما کړی دی برايه قلمونه میچ تراشليدي اغه ترشلسيي قلمونه برايه را جمع کوي او ماته اوب په باندې ګرم کوي دومره ډیر لیکلي کړي ول Taliban دای وای Taliban شپګلکه صبحی کتابونه مالک کړي دي سو شپګلکه صبحی کتابونه Taliban چې دوا زره جلد کتاب کیږي علماوي دومره لیکلي کړي ول نو الله عزوجل دې ورته قبول کړي Taliban او علمي میدان کې خدمت ډېر په کار ده هم افغانان دې کې ډېر کمزوري دی دلې کلو میدان بس کتاب جوړ کېږي ته بد پیلږي دې تیر پنځم به په ورځ باندې د هلمند نوزاد ول سوالین یو ځوان عالم راغلی یو فتاوای جوړ کړې د یو جلد مختار وړي او دوه بل ورز راوړي نو وې چرته تقريز کې نو زپي پوي دم طالبانو چې الته په وطن کې مولایانو باندې خنه لګيږي زکه زړه کې ډېری مایوسی ويلي دا د مونږ د افغانانو عادت په چې مولا اراده وکي چې د نور سرسیال سي سی نو هغه مولا بیا څوک خپل وطن کې په قرار نه پریګي دي دیغه دی دی مخته تیږي ودبري ورا چې چې و غورزيږي پکې سړی چې مزل کوي مخته تیږي راور غړيږي تی خو پکې باندېږي تک نسې کولای نو دا طالبان ورونو د مونږ د افغانانو عادت تا. الله دیو کې طالبانو چې تاسو په دغه فکر لوی نسی د علم مختوک نسی علما سخت بدن دا د علم د پرمختګ مخه علما نسی الله دی طالبانو د طالبانو د علما دی الله لمګنه نه جوړي چې دی چا د علم د پرمختګ مانع او ګرځيغو ذالک فضل الله یؤتیه من یشاء پښته چې خوکه سیغته ورکووي نو طالبان ډیر کوشش وکي چې الله درنه علما جوړ کړي نو د بل چا د علمی پر مختګ مخه منيسي الله چې په چا باندې انعام کړي وي دغه د انعام مخه منيسي الله عزوجل به تاسو ته بیا جزاء او نقمت به تاسو ته الله درک قرآن چزورسي علماء وی د کتاب د لپاره به وقایې نه جوړوي یا کتا سی فکر کړي چې کلمون کتاب ته غتی به ورکولې مخکې زمانہ کې مدلتبه ميوڅو زیاتې پانی ورکړلې یا باخبارو با یا به یو بل شي نو قران بدس نه کې زقدر قران بی زتی دا نو قران پانی چې زړېس وله ایبه به احترامینه کې کتاب ته وقایو دا شیان شرعن جواز نه لري دا ناروا دا جایزند طالبانو هغه کوټه کې چې قران یې خیوي او یو سړی له اغه کوټه کې لغپلې خزي سره جمعا کوي ایا دا خوب یا د قران نه نه علماوي پروان نه کوي نزدې کې دل خپل خزي ته په جمعا باندې په اغه کوټه کې چې الته قران موجود وي علماوي پروان کوي دا شرعن جایز ده طالبانو جواز لري معنا شرعن دي کی کم مشکل نسته دا قران بهتر ده Taliban او کہ نبي عليه السلام بهتر ده دا یو اغه سوال ده چې علماو کړای خلایم چانه ده جواب کړای Taliban او کوم علماء جواب وغه به د ما تحقیق اوریدلی وی علامه ابن العابدین الشامی ورو دل مختار کی لیکلای Taliban کله کله مولیان دسی اغه وی وی قران بهتر ده ک نبیل اسلام څوکي قران بهتر ده څوکي نبیل اسلام نو دا حل شو نشوه حل کنه نو طالبانو د مخ خپل عادت دا ده زه تاسې مقلد نه يم زه پوهیږم چې تاسې چونکه د افغانستان جامعہ م درسیدل ده د افغانستان جامعہ درسیدل چې خپل استاد سړی تډیر عزتمن دي نور ټول مولایان د نو سړی زمانی سړی تا دا, دا افغانिस्तान په جامعې کې دا عادت ته خو بد کیږي بنت علي بانو چغپل استاد یوي بس دا په ټول افغانिस्तान کې د ټول افغانिस्तान پلارم یو خمولا مې درسړي بچایم وي ان وی بس استاد د سیدا شاګیر تربيت کوي او د سړي بچای نه دا بس یما خدا طالبانو د علم د ادب نه خلاف زوم د سړي بچای مو نور علماو د سړي بچي دي زوم عالمي او غوم علما دي احترام بیکويت طالبانو د علم دي د سټ تربيت چا چي درکو چ نور علما اوس پکې درته بیانوله بستر تر بار کيده د علم ادب نه به متعصب لويږي بیان خپل علمي خدمت کولای سي نه بل څوک به ته علمي خدمت ته پريګي طالبانو یو عالم تر سويده په هین کې احمد رضا خان بري لوينو ميغي د اصل کې د قندهار ده بالتت لا لیدات Taliban ډیر دسی څو وایم درتنو اڅم نور نو وایم Taliban دومره بدرتو وایم د دیوبن علماو په هین کې دوا ډلی دیو دی. دیوبندي دی علما دیو دی بریلوی علما دی داغه دا بریلو د دا بریلوی علما چې د احمد رضا خان بریلوی مقتدايان دی داغه بریلویان د دا دیوبند علماو سره دای خپل پر خپل کتابونو کې چې څومره تیزی کوي د دیوبن علماو سره اشرف علی تهنوی ته طالبانو دسی ګمرا الفاظ زیادې رشید احمد غنگوہی سیپتا دسی په بدو الفاظو یادې مولاده ډیر خم ولادت علیبانو خو کاش کې دغه ماده نه وای پکی الاعلام بمن فی تاریخ الهند من الاعلام کې علامه عبدالحیص ابلی کلی وی دومره خم ولاته سروې د وړ خندور مولا خپله طبیعت کې تیزی ولاله لکه غرور کبر په کې ډیرو د خپل ځان نه به غیر بل څوک نه منه أما غرور سبب د دې چې په پا... کتابونو کې د دیوبن علماو سره ډیر ردونه په باندې کړي د دی دیوبن علماو باندې د دی یو کتاب جوړ کړي طالبانو د ډیر کتابونو ما سرستا اگر چې د بریلوای د طالبانو خدا چې د بریلویت عقيدي بخپل جکې پریګ دو نور علمي تحقیقات نه به د مونږ استفادو د یو کتاب جوړ کړي پشامیر دونه کړي جد الممتار علی رد المحتار دا کتاب په ځم افغانستان ته چراغلی اول اوله ورځ چې قندار ته تللیوم په یو کتابخانه کې میولې ده مې لکه سې دلتم را رسیدلې هما سر تقریبا دنن شپږو کال مخکې د انو نسخه ده هینې یو ملګری ترالي ګلېوا د رغختې میوا د په هدايهم حواشی وکړي دي په قاضی خانم حواشی وکړي دا هم د ما سره ست نو زید ډیر د داسړای ټول حنفی فقهاوی او عبد النبی او عبد الاحمد او عبد الرسول نوم کې خودل نارواد دی وی رواه بس تم بسوي دی وی نارواد د خپل اصل نوم احمد رضا خان د پزانی نوم عبد المصطفی کې خودل لزیدنه کنه دا دیمنګ افغانۍ ماده شپکه منګ افغانان خو کنه یوري چې په زید څو کنه ولا کې بیا د کوچی خبره ده نو الله عز وجل ذ کین تتلم د م م ماده شپکی نو طالبانو د یو کتابم جوړ کړي په دی باندې ما یو تحقیق کړي چې عبد النبي او عبد الرسول نوم کې خدل اسلام کې نارواد شامی ټول حنفي فقهاوی علي قاری خدای وی وین نارواد د لذید نه پزان باندې نوم عبد المصفا بیاي خاينه نو زیدي 350 نور مولاده طالبانو نو ال تلیکلی دی پز جد المختار کې وی رسول الله به تر د قرآن به شا مين بهاس کړي څوک وي د سره څوک وي د دا سره دای وي خبر اخلاص ک څوک وي د سره څوک وي د سره څکې خبر اخلاص ک Taliban پښتنو کې رسول الله ابزل د قرآن Taliban قرآن دوا قسمه ده یو قرآن قرآن کلام لبزي ده دغه قرآن چې منقوش ده دغه قرآن چې حرفونه دي ټکی دي یو هغه قرآن چې کلامي نفسي ده چ هغه قائم د تر ذات د الله عز وجل پوری هغه قران چې کلامي نفسد الله دا قائم د تر ذات د الله پوری چې هغه د الله صفاته الله بجميع صفاته ابزل من محمد ومن مخلوق كله کنه که قران مراد کلامي نفسد الله سي اگر کلامی نفسی چې قائم د تر ذاته د الله عزوجل د خدای صفات الله به جمیه صفات افضل د ټوله دنیا لماسواد الله نه نو قران به تر سو کو نبی عليه السلام قران به تر سو خو که قران عبارت سی له نقوش او له الفاظ او د رپرنو او د لیکلو نه عبارت سی بیا قران څوک ده بیا مخلوق والنبي صلى الله عليه وسلم افضل من جميع مخلوقات الله تعالى طالبان و احمد رزا خان محاكمه ثم رحم محاكمه طالبان کله کله د ما بازي تحقيق څوک واوري ما طالبانو په یو غیر مقلد عالم فتوا ورکړي نو غوي وي چې دا ولي په بل عالمي فتوا ورکړي کله کله یو مسالې طالبانو د بريلوي عالم نه زفتوا کوم دوی وي نو بريلوي نه ولي فتوا ورکړي مونږ چې حق ارچرت پیدا ک علمي خبره مو پیدا کړه مونږه راخستایو طالبانو تاسو په خبر پوهښ نه خو ستر مزه پوري تڑاو خبر نه لري کنه تر بریلو یته دی وبندیت پوری خبر نه ده دا داسې خبره ده Taliban چې ترار چا پوری تړاولرینوم داغه محاکمه شوله چې قران به تر د نبی له سلام به تر الله دیو کې چې تاسو دي ما په خبر پوي شوی Taliban یو بل علمي مسله باندې بحث کوم خو لګډیر متوجي سي مثلا نووس د قران ختم را روان د روزه دا, دا. موليان او جنجال دا بل اسپیکر کی د قران تراوی ورکو کی ور نه کو د ختم دی بل اسپیکر کی وی ک دی نه وی په دې د علماو ډیر جنجال وی نو زغوارم Taliban په دې مساله تاسې پوئک اذا قرئ القرآن فاستمعوا له و أنصتوا لعلكم ترحمون کله چې د قران تلاوت کړي د اذا قرئ القرآن فاستمعوا له ونستو چپا مسي استماع مو کوي دیک طالبان حنفی علما د وډليدي هیڅ کله طالبانو د اختلاف نه غلط تعبیرونه کوي مونږ افغانستان کې چې د یو ملایوه خبرو کې ابلبل خبرو کوي تی جنگ سي سره مناظره کوي تاسې که پکړوي Taliban او ما چې تحقیق شروع کړې او مثلا تر اوسه اختلاف نه د تیرې سوي تیر دا غیر لا غول درنګ لم بحث نه بغیر چې څومره مسائله مبین کړي و ما ته وایي چې د کېخت ټول Taliban دې کې علماو اختلاف ته خدای اختلاف Taliban مونږه خیر یو طرف ته راو بس چې د سې شو اخر او مون بس بیا Taliban چې یو مولا یو خبرو کې بل بل دیغه شاګیردان بس دی مولانه نعوذ بالله په فیسبوک کې سپای جوړ کی هغه نه شرکی دی دی, دی, دی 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 مولا هغه نو د Taliban نو د علم ادب دا اوس مثلا زیم د تاسو ټوله عمر تاسو دی وبله ملا سره تیر کړي دی ما دیغه مولا په یو مسله جنجال راغی نو څه پروا کی جنجال دا غويده سي د زویم دسه دا هغه تدحق کاری کی ما تدحق کاری نو ما کی نو تاسو چې لغس دا دوه د لیبان سي دی ما شاګردان راځي چې لغه مولانه سپای جوړ کینو دا کو پر نه ده کو پر چدانې بیا چي د عالم اهانات کول د کوپر دا هغه عالم تماسره مثلا نمنيا بسقات نمنيسقات خو نو څه کوپر سړي په کاپيرکي گینه پنه منلوي دعا بعد سنن يا په ميلاد باندې خو سړي کاپيرکي گینه کنه خدایو فرعي مساله ده نه منم در سره ياي نمنيا غو ملا کوپر خنه ده کنه ته چې لغن سپاي جوړوي دي تا ګونا ترغه نډي رسولوري ته کاپير سو هغه مازي ميلاد نمني ته کاپير سو ولي هغه عالم د د دين تا سپاي تر جوړک نو خوځوتی کاپیر څا رقم دی دی الله په خاطر باندې Taliban او تاسې د علمي اختلافات او نزان وباسې تا د علم ادب نه او زګور دی ما دومره ډیر وخت وته زه تروسه پر علما او سره نه يم ټکر سوي نه غواړم صحیح رکل کل باز علما سره ټکر کوي خو د ما د عادت کوای یو وری چې ټکر وکړي ځان دی پی پوي نه کې بیا ځان نه در باندې پوي کوي نو کو سره تم بس ولي یو پښتنې یو ډیر ک متل ذکر کړي وې چې خبر خبر غسی اوګدیږي به اوګدیږي Taliban پرې ګټ خبر نه د بس خپل له کار جوړسی دا دې تا د علمي پرمختګ سبب ګرځيږي ته بیا متعصب کېږي په مسأله کې به حق نه وای کوشش کوي چې هغه مولا مازیلان دي کې اتې ک حق نه ویل څوک باطل رانه ویل کوشش وکې Taliban او چا سرزان په علمي میدان تحقیق د مان پرې مسأله تحقیق کړي ټیم وکړه درېم سړی ته واوروا اګه مونږ څپ سړای خپل پیپويږي چې کوم یو تحقیق کوم محقق مولاده خپل پیويږي نو Taliban خو څو واخنه دي خوڑلي کنه پیويږي نو Taliban او تاسې دي ما خبرې ته متوجې ده قرآن استماع ده دا, دا فرض او واجب ده د قران استماع د فرض او واجب ده په جميع الموارد په ټولو موارد کې په هر حالت کې د قران استماع فرض او واجب ده د خبره Taliban او علامه عبدالحی لیکنوې کړي اوس د Taliban ما بنډیر ګران مولاده د خپل ته زو اوس د رائے نه تایید او متاثر تغواک سیږي غیف الغمام فی حاشیه تیہی علا امام الكلام في القراءات خلف الامام دا کتاب ده. امام الكلام في القراءات خلف الامام دا کتاب دا پر خپل کتاب د برتحاشیه کړي غیث الغمام په دې کتاب کې لیکلي د قران استماع د قران اوریدل په ټولو مواردو کې فرض ده په هر فرد باندې په ټولو مواردو کې فرض ده که قران امام پمنځ کې ویلي پټولو فرض ده استماع که پطراو کوي ليم پټولو فرض ده که دغه څه د قران تلاوت کوم پټولو فرض ده دا د چا راي ده په احناب کې د محقق د احناب د عبدالحي لک نوي راي ده او دا راي Taliban په احناب کې د علامه شهاب الدين الوسي راي د تفسير روح الماني کې دا د تفسیر کشاف را یا د جارولاز مخشری اوس کله کله مثلا یو مولا براजिक ستاس ته وای وی دولی په تفسیر کشاف حوالہ ورکړه خو معتزلی ده نو د تاسو ته ویلی چې مثلا د ماده درس کوو او چې ولی درته ویلی چې تفسیر کشاف کيم لیکلي چې الحمدلله وی است ماده قران فرزي کی فرز عین ده په ټولو مواردو کې نو دا خو معتزلی ده لالو د په عقایدو کې معتزلی ده اما په عقاید کې دا په قول فتوا کړي وی بیا به ویل فروع کې د حنفی دا هلته د فروع مسأله دا خدای عقاید مسأله نه ده کنه او په تفسيري مدارک همم دا دا مثالونه طالبان او فقها ذکر کوي مسأله یو سړی د قران تلاوت کوي یلته طالبان دی لیکل کوي دلته یو طالب راغی د قران تلاوتې شروع دوی چې استماع نه کوي ګنا په چا باندې لري په دې قاری او طالبان دی پوښلې دا طالبان یو څلور پنځنه پر لیکل کې یا مطالعه کوي یو طالب راغی په زور د قران تلاوت کوي دوی اوري هغه نن نيسي خپل لیکلو مطالعه کوي طالبانو د قربانې ګناه ده ولی زکه په دې باندې قران استماع فرض ده یا مثلا یو سړی د په بازار کې یو مکتب ده یو مدرسه د مدرسې کې په دې درازه کې ولال په زور تلاوت کې خلق تیریږي د قرآن استماع اورته کې قرآن ګناه پرې چا باندې دا, دا مثالونه Taliban او Hanafi fuqaha ذکر کړي شامیم نقل کړي دي خلاصۃ الفتاوا او د بزازین طحطاوی علامه سید طحطاوی علی الدور المختار نقل کړي دي دویما رائے د طالبانو او غوی وایي چې د قرآن استماع څه ده په مانځکی او مطلق په ټول موارد د قران استماع فرز کی فائدې د قران استماع څوک ده ک بازو اوریدل د نور غاړه په اخلاصي کی مثلا اوس د تراوو ختم ده د تراوو په ختم کې لاسپیکر مو لګولای د قاری قران باندې خلک اوري کوروکي خازيري ما شومان دي سړي دي يغي د استماع نه کي پروانه کي زکه استماع د قران فرضي کي فائده دلته خلکو واوري د لکنه چې دا سپونه ولال دي دوی چې استماع وکړه لغوي نه غاړه خلاص زکه جنازي من فرضي کي فائده کنا نو چې باز وکړه له نورو خل غاړه خلاص راکنه يا طالبان مثلا اغه مثال چې فقها را وړي دلته طالبان ناس تي لیکل کوي قاري چې دا تلاوت کوي قاری گوناگر د دل ته خو بيخي څوک هم استعمال نه کړي کدل ته دا دوه استعمال کوي یو استعمال کوي د نور خپل لیکلو کې بيام د غاړه بندي صحیح خبره داد طالبانو دازد کې د قران استعمال فرضي کوي فائده کبا زو ووري د باز نور غاړه خلاصيږي تاسو په خبر پويښ ولې نو دا طالبانو صحیح خبره امداد اوس مثلا من د قران ترجمه په سپیکر کې شروع کو. نو چې قرآن ترجمه په لاس پیکر کې کو ټول خلک باندې یو نو کوي څوک مولانا تراسیما ته وی چې قرآن استماع خو فی جميع الموارد دا څوک فرض ده نو طالبانو د عبدالحیل نکوی څخه پراایو د روح المانی دغې پراایو فتواو کې نو زبرتوما چې ده شامی رایا ده امامي حلبی رایا ده سید احمد طحطاوی رایا ده اشرف علی تهنوی رایا ده علامه دوکتور زهيلي رايته د حنا په اصلي راي منم دغه نقل کړې زکه حنا په کې مفتي به راي دهغه چې د قران استماع دا څوک ده پرځ کې پېد طالبان نو دلته چې طالبان اوري اباند اب خلکو کو غوګني ورتنیولي غوي نه په ما ګو ناسته نه په غوي ګو ناسته کته وي دا قريه القران او فاستمعوا له ونسيتو دلته دوی ساکه ته کړي ده دوی چې استعمال کوي لغوی نه استعمال د تصاقې ته تاسو په خبر پوه شئ ولي یو خبر Taliban او علماو بلم کړي چې امام احمدي کړي تفسيرات احمدي څه د مولا جیون دوی یو خبر کړي را چې خارج له منځنه استعمال د قران دا مستحب ده په منځ کې فرض د خارج له منځنه مستحب ده خو طالبانو د مم په حنفي علماو کې یو عالم تر سوې صوفي عالم ده اغه علما ثناولا پانی پتیل مزهري چا چې تفسير مزهري جوړ کړي د طالبانو یو ډیر عجیب خبر کړي یو ری طالبانو په دې دلایل راوړي د شپې بر رسول الله سلام طالبانو د قران تلاوت کو په زور صحابه او قرونو کې به د رسول الله د تلاوت غا غوري دل کې د هلته بڅوک وې دول څوک بوي رسول الله سلام به اشعریین او تویل Taliban او په صحابه کې خغه ګونه د اشعریان ول اشعریان یو قوم د Taliban او په افغانستان کې خغه ګونه د کمیلات خلکو دی جواب راکې Taliban خوست به نه تخنان خوستيان ډیر دیدش میمنګ په دغه کې او کیدای سي جنوب کې زویم فرایان بډیری نو دا به تاسو زتي معلومات وکي کله کله بعض قومونه الله په یو موهبه او یو نعمت باندې نازولي وي غغونه اللهخه غغونه ورکړي رسول الله سلام زمانہ کې غغونه الله چاته ورکړي اشعریان او ته اشعریان طالبانو یو قبيله ده اشعریان اشعریان په پښتو کې معنا د ببر دوی طالبانو اصلي نکته پیداسويو عدد ابن حدد نمد يا عدد ابن بدد د دو دوی نک پیداسويو اشعار په بر م بر پیداسويو ټولم د سيويختو نو عربي کې ببرت اشعار وي د موږ لوګار کې ديازر ول سوالي کې قوم د ببر ور توي نو کېدې سکم طالبم د قوم وي نو حيت د قوم ته ببر وای نو طالبانو دا کدیڅه کپلټنه وایڅه چې دا غاشعری معنی نو ابو موسی اشعری سي د شپې به چې اشعریان ټول صحابه به چې د شپې تلاوت قرآن کو رسول الله به اشعریان او طویله وایي زده اشعریان کورونه پی ځنم چې دا غک چر اوزی ترن را د اشعریان کور ابو موسی اشری طویله مثلا د کلي کې زده د جماعت امام يم دا ټول خلق د شپې تلاوت کوي سبات چې خلک راسي ضرورت یې چې د اشعاریانو کورو نزل دینه پیژنم غغنې پیژنم چې دا د اشعری زکه غوې خغه ګونه ول خو دینه معلومیږي Taliban چې د شپې صحابه او تلاوتونه په زور کول څوک به وېدل څوک نو که استماع واجب وای پټولو باندې نو ډیر احاديث دلیل راوړي Taliban او په زوامه چې په احنا پوکي دومره تحقیق تر تفسیر مظهری ولا کړي چا به کړي نه په دې موضوع باندې د احادیث راوړل نو ورسته Taliban محاکمه د سې کړي اذا قرئ القرآن فاستمعوا له و نستوا و ايدل ت الف لام عهددا الف لام د جنس نه پار نه دا اذا قرئ القرآن کل چویل کې د قران د چا دی پار ویل کې د په امغه خلقو باندې قران واجب ده مثلا په مانځک قرآن چې ویل کیږي دی چا دی پار ویل کیږي شپه ما پات کیږي Taliban چې جواب راکې بیا پرې پويګم چې تاسیم ویخ یي امام قرائت دی چا دی پار کوي مظهری مولاده سی وای اذا قرئ القرآن کله چې ویل کید دا قرآن دی یو چا دی پارا نو امغویته امر د فستمع له ونستو امام من کان له امام فقراءه الامام قراءه لهم یم دوی د پاره دا دي دي نو د امام د چاره پاره قراءت کوي مقتدیانو د پاره نو د دې د قراءت استماع پچا واجب ده څومره عجيبه خوندوره خبره شو کله چې د تراوو ختمو د تراوو په ختم کې چې قاری په زور قران وی لا سپیکر ورته و دروي د قران قاری د چا د پاره وایي دی مقتدیانو دی پاروی دوی باندي واجب داده دا چې د دا دی قران استماع کی کده د لا سپیکر غک باندي کليتله او خلکو دی پار خدا قران نتیلاوت کیږي نو استماع هم نشته په باندي الفلام عدید اذا قرئ القران کله چې قراءت کول کید هغه معهود قران چې مقتدی دی پار د پا غي استماع واجب ده ن پټول باندې عجیب نادر خوندوره خبره د Taliban زنه پویګم چې تاسو ته به خوند درکړي کبیني درکړي pano tafsiri mazhari wala wai iza qurial qur'an kala chi khatib khutba wai porz da juma da khutba cha de parawai da muqtadiyan de par cha da urta nasdi نو کوم کو اصل کدا یاتم د خطبه په حق نازل ده کاله اذا قرئ القران او د خطبه په حق نه کله چی امام خطب خطيب خطبه ویلي مقتديان او د پاره الف لام یا حدید اذا قرئ القران کله چی قراءت کول کداغه ما هوت قران چی د خطبه د پاره د مقتديان او د مخاطبین او د پاره په پا د مخاطبین او د استماع واجب ده کدا لا سپیکر کدا یتون په خطبه کې ویل کې دل باند نور خلق ناس ته غو استماع واجب نه دا خبر پوي شلې یا کل چې استاد تلاوت کاو شاګردان او تیرې قران تلاوت کاو نو اذا قرئ القرآن چې کله استاد تلاوت ته قران کاو دی معهودو شاګردان او دی پارا پاستمع شګردانو تاسو ورته غو غونې سي په تاسو واجب ده چب سي الالف لام احد چاري پاره چې چا قران ويل کيده او خلکو لپاره استماع په منځ کې لري چاري پاړه په پا درس کې لري چاري پاړه په پا خطبه کې لري چاري پاړه مخاطبينو دي پاړه تترتول نخه محاکمات علي بانو او قديم محاكمې تم سړي ډير زیر سي تنيبانو تاس طالبانو خیر د الله او علما کا خو طالبانو زکه لکلمی زړکې ډیر دردونه وي نن زمانہ کې طالبانو اکثر علما ډیر پښتو کتابونه ګوري زکه چې په دې راډو کم به مولایانو باندې خنه لګي یو سړی چې شیخ الحدیثی طالبانو چې هغه بخاری وایې کشف الباری تاسو ضرورت تاغه هغه دې طالبانو خپل علمی مطالعه وکي بخاری دی په عربي شرحات باندې وایې نو پښتو خو تیارې جوړه ده پښتو دی په پښتان یا عوام ګوري ته شیخ الحدیث سوای کنه نو اما غوی Taliban بس اغه چی چی شی لیکلی ویدای ما مغه سی تاکي او دا چې وسیع پراخه مطالعه وک کنه نو Taliban د سمتللې د سمتللې د سمتللې هر طرف ته سړی تللی کوي او چې او چا لار درته جوړکړی په مغه لار په دین کې Taliban په د علومو کې بایات سړی اری خواته لاړځي او ترته لاړ نسی اوس په افغانستان کې ډیر خه علماسته دا سينه Taliban چې زه تاسو ته دا غوښتنې کوم چې تاسو دلته ما سره ټول د ما په فکر لار سي نه کله د دماغ په فکر هم لار سي دی بل مولا په فکر هم لار سي دی بل په زان فکر هم لار سي څومره چې ځان ځان ته د هر چا ځانته یو فکر وي Taliban او الله ته هر چا ته ځانته یو هغه ور کړی وي نو ک سړی فکر وکي Taliban هغه راي چې د شامی و چې استماع فرضي کې فایده هغه راي چې رسول الله باندې پټې دي دوه په منځ کې Taliban دیر فرق نستره د غوی وی استماع فرضی کی فائده د یو ایچ ال فلم عهدی د چاته چویل کی گی دا بیرت اماغه خبر د طالبانو قوغي خبر ته څوک ور کړن سوایده یو علمی رنگ ور کړل سوایده ف علمی رنگ باندې دا ملبس سوید طالبانو عین اماغه خبره داوم د دا طالب وغه مېلې په دغه جمعهت خلکو باندې استماع واجب ده باندې د ثنا ولا په نتی خبره مطلب ممدار چې په دغه خلکو باندې واجب ده په باندې باندې صرف دوي چاره لپاره چې قران ویل کیږي مختیديان سختخه خبر ده Taliban دا تاسو په خبر پوي دین بعد چې خپل وطن ته لاړی که په تراو ختم په جمعهت کې د پلس ویر کې ممانعت م کوي د علمي تحقیق خو چا سره اختلاف م کوي Taliban په دې مسأله باندې یو علمي تحقیق درته وې کوي فبهوا النعمه خدا چته وې چټول افغانستان په دیما خبر منی د نش کېد لی طالبان التم مولایان استاد ارتڅوګست طالبانو یو وړي طالبانو چې سړی وسیع تحقیق وکي بیا پوېږي اما چې غت نا غیسل غمام روحمانی کټلی ولا کې د پلار ممنى بیا خودمر وسیع تحقیق چې چا کړی وي طالبانو لک للامو چې دومر ډیر کتابونه کې دا پیدا کوا بیا غبن تحقیق کوا بلغه نه غ حق را اخله چې کم تر معلومیږي دا ستړي څوک نه تیرم دا نه یو جلسه د دی ما یو شیخ سیملګری د ما نه خپاسه ایتولې ما جلسه نه راضی مې نه ترجمه نه پری کړم پرون مې دیو خاص ملګری پلار مړو نو راتولې شیخ سی چې پلار مې عالم مو وي پلار مې دا وسعت کړي چې تبه مې جنازه کبه پلار مې ما ډېر په عاجزۍ باندې ورتولې چې دا ډېر بد کار د زت کوزه درس نه پری کړم نو د طالبانو ار څوک نه سیکولې چې دومره ډېر ستړي تیر کې ها کنیدا خو وسپلی امارات ته چې وس طالبان یو پنتون کې استاد سم کنه ورته ما اول خونو چې وستا سم د سخه یو لک روپی خو می تنخای خو البته بیا د ما خدمت الله دی پرانه د ز پدې راضیم چې زب تاسو دلتم تاسو ته ز چند حکومت ودرې ډوډۍ څنګه سی غاخه به روزا کې څنګه کیږي هغه بم زکوم او تنخوا خو یو ري نوي د موټر تیلم په ما باندې سی بیا هم ز د الله دی پره وایې ما طالبان ز خوشاله يم زکه د الله لپاره کوم چې الله دی پاري نو الله ما ته پکې خوشحالي راکې او الله عز وجل دې چې کوم لګري خدمت کې یوې ته دې ما قبول کې یوسف مولا سی بغوندی نو دات اليبانو بل مسئله شوال علماوي وسط اليبانو چې کله سړې علمي تحقيق واوري بیا ډیر خوانکې علما وی وی کچیر ته چا ځان ته ټایپ چلان د کر رادیو چلان د کړل یا موبایل کې قران تلاوت وغي ځان ته چلان د صحیح له چ ځان ته چلان د کټ علی بانو او ورته کې نست غوګ ورست په د باندې د استماع واجب د کنا جواب را کئ تحقیق کوم وریده زه هم ځان ته می رادیو موبایل موټر کې قران تلاوت چلان د په ما استماع واجب ده زکه دا دي چاري پارهږيږي دي ماده پاره د قران ويل کېږي زکه ما ځان ته چلان د دک کړ کنه په ما بني استعمال څوک واو جپد Taliban ودام د سر زده کي یو خبره بل واوري Taliban چې حنفي فقها دا مسالو په کتابونو کې ذکر کوي د قران مچو کول څنګه دي Taliban یورېدا مسأله واوري Taliban نو موبایل نشي سړي قران واوري سجدي تلاوت په لازمیږي د ټایپ د راډيون یورې خبره واوري Taliban د منحنفي فقها ووي وي کچير تصدا صدا, صدا نه چا قران واوري د پديستم صدا Taliban د تویل کیږي تاسو Taliban کله په دې بحث کړی کدی جماعت د مونږ پرښونو او باسو دا پر دې لري کویا چې هغهږي دا غاک تر رقم تکيږي دا ولي Taliban په دې بو یو ریپویکم چې ولي Taliban کله چې یو جای پوخوي نو چې هغهږي ز... دا غاک د شرکت Taliban لکه بادي توپ غوندي توپ خو پیځنای کړي دا ټوب چې د سوار کې Taliban چې الته په دیوال ولګي د بیرته بیا راځي بیا اندسي دا غغم دسي دا, دا غک چې لاړ الته په دیوال ولګي Taliban چې مزکه کې دا اغني دا پرښني دغک بیرته راځي په دی دیوال ولګي بیرته پمزکه ولګي لکه بادي ټوب زیو راځي زکه انغازه غونډي کی تکراری تاسو په خبر پوښ کله چې بیا پرش بیرته اوار کی چې دا وغه گیګي دغه ګلارد سی Taliban په دې پرش کې ونی کوي اعتبارته لکه توپ چې په دې پرش باندې کله ټوپه کوي خو چې پرش لری کې به ټوپه کوي کنه راګند سیرت Taliban وسمه القرآن تلاوت کوي وغرکی سجده تلاوت میويلي دی غړیو چې ځناستو په زوره مې د قرآن تلاوت کولو لري چې کې د قرآن هغه دماغک خو غسړی نه اورید ا دې ما دې غږ انګازو تکرار د اوریدونکي دې ته صداوي دغه صدا, دغ صدا باندې دل. ځکه تلواط لازمیږي کنه لازمیږي حنفي فقهاوي نه لازمیږي او کمرغي قران یاد کړیو چوغه کې توتی به زنه توتی خو کنه عربي کې ورته ببغاوي طالبانو کده قران یاد کړیو او به قران ویلې سوجې تلاوت په سړی لازمیږي کنه لازمیږي سوجې تلاوت حیاتی ویل نه لازمیږي حيوانات مرغان او ببغاو توتی اوچا شارو یا صدا دغه دواړو باندې قران سوجې تلاوت نه لازمیږي دا د مونږ ټول حنفي فقتر دی ډکده امداد الفتاح علامه ابو الاخلاص حسن ابن علی شورن بولالی د نور له زحمولات طالبانو بحث کړي په باندې نو دا نه لازمیږي وستلیبانو انسان العيون, العيون, العيون انسان العيون فی سیرت امین المأمون یو کتاب د تلیبانو انسان العيون انسان د ستر گو تور ته د ستر گو منس ک یا تور نه ده انسان العيون د ستر گو تور فی سیرت امین المأمون د رسول الله پسیرو کی مناقب ک کتاب د درجلدنو کی دي کتاب کې Taliban لیکلي دی یو عالم نه نقل کوي ما یو کارغی ولی د غراب من کارغی ورته وای څوک زاغ ورته وای څوک ورته غراب وای وای د می ولی د قران یاد کړي ټول حمیم سجده سورته یادو د کارغی کله به وای چې سجدي ج تراور سي دوی دو د سي بي ويلي سجدت لك سيوا دي واتمأنن بکفو ادي دي ما دي تور بدن الله تعالی ته سجده وکړه سجدت لك سيوا دي وتمأنن بکفو اذی زړه می الله ذربانی متمنئس وی سجده به کوله د عالم په دې کتاب کې نقل تری کړای دا تاسيبم د سیمرغان لیدلې وی چې خبرې کوي کنه زه چرتم الموم نو مولان ول وی تورسه توتیراوله ا چر را وسوده سی تیز راننه و ته چې د راننه و ته د دا. قاپ کې چې چاکليټي خو دې ته و درې ده په پخایې شروع کړم سپینوې ماتوي ملما چاکليټ خوړې <laughs> سمعت به اذنايا میلم دا از دا وره دا خبر یوز دکړې او میلم چاکليټ خوري ته خپل شروع پکړې وله نو Taliban وو وس علماوي چې موبایل کې قران وسبت وي, وي دا د سې د ل کمر غوندي مرغې چې قران وی لیکل سو دې تلاوت لازمیږي په موبایل کېم چې سبته نه لازمیږي طيب موبایل په دې ټولو سو دې تلاوت نه لازمیږي رادیو کې خبرهسته که رادیو ته تا ټایپ موبایل کي بیا نه لازمیږي او که رادیو ته یا ټلویزیون نه ډایرکټ قران تلاوت کړي د حافظو ته ډایرکټ نهسته تلاوت وکاو بیا به دي کې Talibanو د علماو اختلاف د غوي وی چې دا غخت ترازي د صدا د ک عین غغک ده تاسو کل کلوي و ساينس ته ضرورت نشته چې دا مولاده شنو لختو تواچه وی قران او علوم اسلامي او کې ساينس ته ضرورت نشته Talibanو کله چې حافظ یا سپیکر ته رادیو یا ټلویزیون ته ناسې د قران تلاوت کړي ډاری کوټه ناس ته واست دغه باندې سويبن سوي د تلاوت لازمیږي کنه علماء د علم سینس بحث کې چې د غک د غک د اړیکد کې صدا ده محققین د علماء د علم سینس وایي نه دا اغه نه د څور توایي صدا نه د دا اړیک غک ده نو چې د اړیک غک سوت علی بانو نو نو علماء وایي ته علی بانو چې په دې باندې څوک لازمیږي کډارې کلاس سپیکر ته اغه تنا سوراډیو ته یا ټلویزیون ته قرآن تر واوري څو د تلاوت راغله دا څوک کته ونه په لغړکی خوم کنه ډاریک سړی غا غوري داس نه د ګوره غړکی مثلا غټ غارد غر ته په یو هغه کې ناس ته درا کې ناس ته چې غک دی وک نو دا غک د ډاریک د د غک نزی دا غک په دی د هغه خصوصا چې غردسی غرو کنه چې تیګ ډباره ویل ته ډیر غک پک کیږي کی اچه په دی تیګ راغ لګیږي په دی راغ لګیږي دا غک خپل غک لال نسی دماغک التلاړو په دیوال ولګیږي هغه التواوري دل سو برته دا غک راغ دل تلاړو ابرت دماغک چراغه خو دماغک نه دغه تکرار دی ما دماغک دماغک دغه چې تاسو وری نو دا Taliban علمي تحقیقات او ته علمي ساينس کی ضرورت شته تاسو به دا خبره نه کوي نن علما چې د علمي ساينس سره ممارست او ملګرتیا نه لري پنننه دنیا کې نه چلیږي همدسره Taliban دا و منید یو حقیقت ته جاهلون له اهل علم اعضاء Taliban د قران مچوکول څنګه دی نو علماوی د قران میچوکول دا بازي علماوی بدعت تي سيدا د قران میچوکول جائز دي علماوی د قران میچوکول جائز بلل دي عکرمه ابن ابي جهل ب قران میچوکاو ډيرو کتابوند کې د حديث نقل کړي امام دارومي په خپل سننن کې علامه ابن العساكر دمشقي په تاریخ مدینه دمشق کې او سېوتی اتقان کې برهان فی علوم القرآن د زرکشی کې اته بیان فی آداب حملۃ القرآن د نووی کې صفۃ الصفات علامه ابنی جوزی کې البدا علماء نقل کړی اسماعیل ابنی کثیر د دمشقی شافعیو کتاب جوړ کړی جامع المسانی درتوی تقریبا په لزګون زر احادیث مشتمل کتاب د ما سرښتا پرې کتاب کيم لیکلي طالبانو چې د قرآن هغه کول مچو کول جایز دي فال بالقران څنګه راتلیبانو فال بالقران په قران باندې پال نیول فال بالقران د سید طالبانو یو حاجه ترته پیدا سودا کار وکم کیو نه کم نو ته دوارکاتا نفل وکه پاس له دوارکاتو نپل نه د قران د یو دم خلاص ک یو جای خلاص ک نو پاس ایتونو ته یو ګور چاغه چی شی وو مغه کی فکر وکه مغه مفهوم معنا را واخلې تا د کار دی پاره د چويک کمې کو دای معنا ده دا. خبر پويس ولي. د تفاعل بالقران ویت لېبانو د کې د علماو اختلاف ده سیداده طالبانو دا تقسیم بالازلام ده غیر له روح المانی نه روح المانی وی وی دا کار سلف نه د کډی نور نه روانه ده بللی سلف وی نه د کډی نور ټول علماوی علي قاری سه په شرحه د عین العلم کې نه روا بللی ابن عربي په احکام القرآن کې نه روا بللی تفسیر مظهری تفسیر منیر او دغه څورطواي علي قاري سه په شرحه د عين العلم کې په بوري کې کې علامه اشرف علي تهانوي سه ابن ټول د فال بال قران نه رواه للی دا لیکلي دي چې فال بال قران جواز نه لري شرعن دا جایز نه ده علامه هيتمي رحم الله علامه ابن عبدالحیلکنوی او علامه هيتمي په زواغ کې فتاوا حدیثي کې الت لیکلي چې فال بال قران جایز نه ده یوداغه پالونه یی طالبانو دغه سی خانی خانی په کلیدلې مو دی پال د دانیال ورته وی دا ټول طالبانو ناروا دي حرام دي ناجایز دي غنه اڅکله استفادہ و نه کوي طالبانو تقسیم بل ازلام سړی ګناه کې اختقیس تر کې پټی دلته غته پکېل بیا چې راوځي بل پان ټول حرام دي ناروا دي ناجایز دي غت طالبانو جواز نه لري فکر مو وی طالبان او علماوي چې کله د قران شتیرو په یو قراءت باندې ليو قراءتنا بل قراءات او اختلاف څنګه دي نو علماوي چې که یو قراءت باندې د قران ختم کې بي په بل قراءت وي دي کې خو هیڅ مشکل نسته خو قران د یو لري په یو قراءت ويلي به بی بیر تراغ للی بي په بل قراءت باندې ويلي بعض علما داخ خل... مکرو بلي بعض علما خلاف اوله بلي علماء جعفر احمد عثماني سے پہلا سنن کے خلاف مکروہ بل لیدہ امام ابو حنیفہ نے په کتاب الاثار کې امام محمد نقل کړی چې دا مکروہ ده اما ابن الحجر او امام سیوطی او باسی نور علماء او اختلاف لاولا بل لیدہ لې او قرات نبلخ یو قر... ک په مشق او تمرین کې بیا پروانه کوي ک تاسو فکر وکئ کله چې وستانزان شاتبیو یا د نور کتابونه د قراءت شاګیردانو ته وی فسو وا کفسو وکفسو او قراءت نه بل ته بل ته اوړي دا پروانه کی Taliban دا بیا جایز ده په تمرین حالت کې Taliban چې د قران تلاوت کوي علماوی استقبال به د قبلی توی مخ مخ به قبلی ته ناس تي پړګي به په سر کوي مدا مستحب د چادر به د غوستي وی قران د تلاوت کیدل په حالت کې بتصاوب نه کوي حدیث بنا کوي کوشش بکې چې د لزانه بند کا Taliban او حدیث کی راضی اتصاوب مین شیطان نه ده د تصاوب نه ده Taliban او دال شیطان نه ده علماوی کتابونو کې Taliban وی چاته مون او سیلای ورته وی تاسو به څور توایز نه پويګا ها نو طالبانو چاته چډیر او سلی ورتله علامه ابن العابدین الشامی پر رد المحتار کې لیکلی او علامه محمد یوسف بنوری په معارف السنن کې لیکلی وای د سې د زړه کې تیر کې چې ما تصاوب النبی قد تو اڅ نبی او سلی نه دا ويستله دا کدا د شیطان نه شیطان په نبی هغه نه درلود نو بس بیا وسلی بندگی کله چې چا, چا. دا د سستېع علماء نو که چا دا ډیر کول علماوی په خیال کې د ستیره کی چما تصاوب النبی قدتو کعربینه سویلې پښتو نبی او سویلای نه د کړای دا خیال کې تیر ک خپل بنديګي وي وی. وی دا ډیره تجربه د شاملې کلي دي والعلم عند الله دا د سست خلق او عادت Taliban د انسان الله د سي پیدا کړي لکه بني آدم کڅوم رزان سسته غمر سسته گی کڅوم رزان ناکارخ له غمر کارخ استل کی طالبان علماء وي سیکلای اوسڑی قران د اغه دی لپاره استعمالول څنګه د علماء وي قران تعویز کول امام قرطبی رحمه الله وي وي قران ایتونه چیر تعویز لپاره ولي کی جایز د جواز لري اما خو تشنابت ته زین راواده مکه خلاف کی وی بیا پروانه کی, کی او کچیر ته یو سړی زړه کی قساوت ډیر سخ زړه یو نو سوره یاسین ورته په جام کې پزافران ولی کې او هغه وبوچ کی دام جایز د طالبانو چې دې ته نشروي ورسته بیا د خواصو د قران کې پدیم لګباش کوما انتظار وسیږي ان شاء الله او بلدان Taliban علماء وک قرآن با په پا پاک جکی تلاوت کوي ته چکم جکی قرآن تلاوت کوي باयत په پا پاک جکی تلاوت کی نظیف جکی ترټول نه خږي جماعت بل لارکه بینه تلاوت کوي زرند کی بینه تلاوت کوي بل لارکه پرزرند او په حمام کې یعنی اولاد دا د کني مکرونه د کزرندګاړي عمل ته ځرندګ کول بیا پروانه کی او یا علماوي تليبان او ابزل دار چې قران په ووره زو کی تلاوت زکم قران و منزله ده دا و منزلون امدي دی پړدی او بل دا د تليبان او علماوي چې قران دی تلاوت کاو د قران د تلاوت او د تفسیر نه مخک مسواک به وې نو تليبانو دلته چې راځي یو به داس د کوي مسواک به د سرستر سر, سر مسواکونه جپونو کې ګوري Talibanو تاثیر دی ته فکر وی رسوله سلام به داخله په مسواک دومره ډیره موخودله حته قریبه وحدیث کې راځي چې د خپل ووري وشړي نو مرډیر مسواک به وې نو کوشش وکې Talibanو چې مسواک ډیر وې د ګوري Talibanو تاسو ته دا مساله معلومه ده اگر چې مات خو ځسه بري لویان غونډه ښکاری Talibanu lawla ashaqa ala ummati laamartuhum biswak inde kulli salatin dalta Talibanu da ulama wa ikhtilaf da maswak de manz sunnat ta ka da udasa lekhtilaf da shawafi'u de manz sunnat ta ahna pu de udasa sunnat hanafi ulama wa چکل د مسواک و هو او داسکه به مسواک و هي دا خو سنت ته مؤکد سنت طالبان او داسکه دا خو حنفي فقها د ابن الهمام نو ورست ابن الهمام خو پی زنی طالبان او تاس کنه تفۃ القدیر مولادا په حنا پو کې د سړی 130 ډیر حناب 130 طالبان خو ټوله دنیا یې نه منی دیتا د نور و مذاهب و علماء ابن الهمام ته محقق د احنابو ویخه تاس مولانا مو پی زنی ګوري لالوغان او د سیني چی ټول په یو طالبان دي تلې مولاده او مولاده نو طالبانو ابن الهمام په فتو القادر کې لیکلي دي چې مسواک دمان او داسری لپاره سنت مؤکد خو پنځه سورتون کې نورو کې به مستحب ده یو له پنځو نه دار چې کله سپ ودرې ده قامت شروع مسواک راو باسا دلته مستحب ده مسواک خو طالبانو پاکستانای مسواک نه هلمندای مسواک کنه یو قسم مسواکونی کنه د سې چې وې ټوله خلې ویني کی دا مونږ د افغانستان مسواکونه Talibanو چې خلې نه ویني کی ګوره سنت خو د یال تا او داسکه وهلې وی څو وخت کې بیا مستحب ده دلته مستحب ده Talibanو شامل کلي دا ال او سنن لیکل دا علي قاري سې په مرقات کې لیکل دا علامه عبدالحیلک نوی رحمه الله په سعي کې لیکل دا څو وخت سنت مؤکد څو وخت مستحب بیا په صف کې ودرې د له افغانستان د سیو عجیب وطن د Taliban او الله دې دلته رحم وکړي یو خاص کوم زورور مولا یغه بیل مسئله د خو مولا بي چرګي چې سبا ان ودرې د مسواک راويسته انه وهابيون او پنجپيريون او کاپيريون Taliban تاسو ټول حنفي فقو ګوري چې مانځدي پارم علما مستحب لي خو چې خل در نوين نه نس دلته طالبانو من بخپळख بوي طالبانو پنج پیری بی خپل خلق خپل کار کوي کله چې ته دین امریکای طالبانو منغو تاسو جلا شل کال جهاد کاو خلکو نه ویل دانه پاکستان زمندي او د امریکای زمندي او چې خپل هدف تراور رسیدلو چا پسې به هدف کې به چا پسې نه ګرځيږي د سنت عملي کول دي لپاره بخپل نو طالبانو ورونو چې ارڅوک دینه با ترجمه ته راتلې خلیبه مينځي په مسواک باندې سامي به مينځي کنه ټول کدا ډیر ضرورت غیر لدې د قران د تلاوت ته خوې ورې سنت دغه سیم Talibanو بیت قلحن ملحن سړایونه ګرځي او بل دا د Talibanو چې مسواک دی او نو بیل دین او رسټ علماوی د قران د تلاوت قران چې تلاوت کوي ډیر خپ په تدبر به تلاوت کوي علماوی قران به چې تلاوت کوي د سید تدبر په حالت کې بوي یعنی فکر به پکې کوي لکه پدامه وکټه لیبانو بیا به ورسته بیا په ورسو